الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا صدق الله العظیم. الله رب العزت و خپل وحدانیت او وجود باندې دلائل قائمي نو فرمائی علم ترو نګورئ تاسو ان استاسو علم ته دا خبره نه دراغلی کیف خلق الله 7 سماوات طباقا چې سرنګي پیدا کړي الله او اسمانونه لاندې باندې د طباق معنا دا ته درته یو د پاسبل د پاسبل د پاسبل او وجعل القمر فيه نورا او ګرځولې دې په دې اسمانونو کې سپومۍ لرا رڼا او وجعل الشمس سراجا او ګرځولې دې انور لرا سراجن معنا دیوا او چراغ او لیټ دا خبره بالکل ثابت ده چې په اسماني اولا کې قمر دی دا سپومۍ په اول اسمان کې ده بلکې د یونان د ساينس چې موږ کومه زمانه کې ویو نو دا خدا خبره وه چې دا ستوري ټول په اسماني دنیا کې دي نو دا یو اتفاقی مسله ده چې سپومۍ خو په اسماني دنیا کې ده او د دې نه تعبیر په نور سره وکړو ځکه چې دا ځمکې والا په دې توره تیاره کې رڼا ورکوي او نور اصل کې عارضي رڼا ته وایي چې د بل نه اخیستې شوی د دې وجې نه عامه خبره به دا موږ په دې د یونان په دې فلسفه او ساینس کې به دا وه چې نور القمر مستفاد من نور شمس د سپومۍ رڼا دا د نور نه اخیستې شوې ده او د شمس نه تعبیر وکړو وجعل الشمس سراجا الله نور ګرځولی دی چراغ په دې کې دوه خبرې دي دا رڼا هم ورکوي او دا ګرمي هم ورکوي او د دې وجې نه قرآن په بل ځای کې ضیاء ویلی دی او د هغې معنا دا ده چې رڼا د دې خپله ذاتي رڼا ده د سپومۍ رڼا دا د دې نه اخیستې شوې ده د عکس په شکل باندې د دې وجې نه چې څومره پورې چې دا انور یو دا سپومۍ او انور یو بل سره په مقابله کې نو چې بالکل ورته مخامخي نو بالکل به دا کاملی او چې دا تیلو ورو پناه کېږي نو د یو حسم پناه کېږي چې ورو پناه کېږي د یو حسم پناه کېږي کله چې دا بالکل هغه تربیع ورته وایي چې څلورم برج ته ورسیږي نو مکمله دا انور نه پټه شي نو مکمله موږ نه هم پټه شي پوهېږئ په دې خبره که نه داسې لکه ته آیین یو شي ته ونیسي او د هغې هغه دغه پکې راشي داسې مثال دی د دې والله انبتکم من الارض نباتا الله زرغون کړي دي تاسو لا د ځمکې نه زرغونوله څنګه الله موږ د ځمکې نه زرغون لکه څرنګې چې الله د ځمکې نه تیغي زرغونوي دقسې دا انسانان الله د ځمکې نه زرغون کړي دي نو آدم علی نبینا علیه السلام زمونږه پلار او زمونږه اول پیغمبر اخو الله د ځمکې او د خټې نه پیدا کړی او دا نور د دې تاسو ته ما یو موقع کې خبره کړې وه چې علامه الوسي یو ځای باندې دا لیکلي دي چې الله یو فرشته اگر چې حدیث په کمزوري خو الله یو فرشته مقرر کړی ده چې د کوم انسان تکوین د هغه د مور په خېټه کې کېږي نو یو موټی خاورې راوالي د هغه ځای نه چې په کوم ځای به دی بودباش کوي کوم ځای به مري او کوم ځای به ښخېږي او هغه د دې مور په رحم کې نطفې څه واچوي نو په دې معنا باندې هر انسان د خاورې نه پیدا دی او یو بل اوږده سلسله هم ده
او هغه دا ده چې دا انسان د ځمکې نه پیدا دی په دې معنا په دې ځمکه کې خلک تخمونه واچوي او تخمونه تیږي شي هغې نه جوار او غنم او وربشي او وریجې د هغې نه ساجي شي او د هغې نه وروستو هغه پیداوار وشي هغه خلک سنبال کي هغه بیا خلک وړه کي هغې نه خلک ډوډۍ پخه کي هغه بیا خلک وخوري او د خوراک نه د اوو هضمونو نه تېره شي د اوو هضمونو نه چې تېره شي نو دې نه اخواته وینه ساده شي او د هغه وینې نه بیا نطفه سازیږي او د نطفې نه هر انسان پیدا دی نو په دې معنا باندې هر انسان د ځمکې نه پیدا دی په دې ګڼو واسطو سره ثم یعیدکم فیها بیا به واپس کوي الله په دې ځمکه کې تاسو لره یعنی وجني به هم دوباره نو په دې ځمکه کې به هم خښوي او په دې ځمکه کې به هم دفن کوي ویخرجکم اخراجا او روباسی با الله تاسو لرا دوباره رایستله بیا به دې ځمکې نه یو ځل تاسو را پیدا کوي څنګه چې اول ځل پیدا کړي یی او بیا به هم ځان ته ودروي او حساب کتاب به درسره کوي او دا هغسې هغه نمونه آیات دی چې منها خلقناکم وفیها نعیدکم ونخرجکم ثم نخرجکم منها تارة اخرى هغه آیات او دا آیات بالکل یو بل سره مشابه دي والله جعل لكم الارض بساطا الله هغه ذات دی چې ګرځولې ده ستاسو دپاره ځمکه فرشه بساط اصل کې لاندې ستوري ته وایي زموږ شیخ عنایت الرحمن رحمت الله علیه د سواد سره تعلق ساته نو هغه به دې ترجمه کوله لاندې ستوني هر هغه شی چې تی ځان ته لاندې اچي که دا فرش دی او که دا قالین دی او که بړستن ده او که صادر دی او که کمبل دی خو چې ته ځان ته څه شی اچې هغې ته بساط وي اوس بساط عام ته ورسره پلني نو بعضې علماو دې نه دا فهم کړي چې ځمکه مسطحه ده ځمکه کره نه ده ځمکه کروي شکل نه ده بلکې ځمکه مسطحه ده اگر چې دا استدلال ډېر زیات کمزوری دی اصل خبره دا ده چې نوي ساینس او زوړ ساینس دا خبره ثابته کړې ده چې ځمکه کره ده بلکې تجربې ثابته کړې چې دا کره ده زمونږ لاهور سره چې سیخ ښخ کړي نو لاندې به په هغه سرو کافرو باندې ورکوشي هغه ډرم برم نه دي په هغې به ورکوشي لاهور کې چې سیخ په ځمکه کې ښخ کړي او لاندې وباسي نو لاندې به د امریکې د صدر په سر باندې ورننوځي پوهېږئ پرې خبره که نه نو په دې وجه باندې بلکې چې چا سوچ او فکر برابري چې پرې لاره ځې پرې خپل ګاډي کې ناست یې داسې روانې تا ته باقاعده ځمکه کره ښکاري داسې یو ځای ګوره ته به روانې پرې هواره ځمکه او دا غر د څوکې سه به ته برابر روانې پوهېږئ پرې که نه دا د کرویت هغه نښه ده نو کره ځمکه کره ده دا ثابته ده او ځمکه حرکت هم کوي دا چې ولې الله تمید بکم نو دا معنا هلته موږ کوو چې هغه حرکتي غیر طبعي په تاسو باندې ونکړي او دا علماو لیکلي دي محققینو چې یو ډېره لویه کره یي لکه ځمکه چې لویه کره ده دا دونه لویه کره ده چې د لوی کرې باندې یو سړی رواني نو هغه تر ډېر حده پورې بالکل همواره ځمکه همواره سطحه ورته ښکاره کېږي دقسې دا هم ده لتسلکو منها سبلا فجاجا دې دپاره چې روان وچلېږئ تاسو روان شئ تاسو د دې ځمکې نه په هغه لارې کلا په لارو کلا او کلا باندې سبل جمع سبیل د لارې ته وایي او فجاج جمع فجون ده دا چې کوم دی لارې ته وایي قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا لتسلكوا منها سبلا دې دپاره چې روان شئ تاسو منها له دې نه سبلن په لارو باندې نه نوح علیه السلام چې کله په دې نتیجه باندې پوه شو چې دا خلکو کې نور د اصلاح ځای رانغی هغه نطفه هم دومره ګنده شوې ده چې د هغې نه کوم بچي روزي د هغې نه هم د خیر تمه نشته یا الله ورته صفا قرآن کې راغلي بل ځای چې لن یؤمن من قومک الا من قد آمن نوح ستاره قوم نه چې چا ایمان راوړه هغه راوړی نور ایمان نه راوړي دې وجې نه حضرت چې کله د دوی د ایمان راوړلو نه مایوسه شو
نو الله رب العزت ته عریضه کوي او فرمایي قال نوح الرب ویلی نوح علیہ السلام اے زما ربا انهم عصونی یقینا دی قوم زمانہ فرمانی وکړه واتبعوا او تابع شو دوی من داغ چا داغ سرمایدارو جاگیردارو لم یزد ہو چې نه دی زیات کړي دغه سرمایدار او مالدار لرا مال داغه و ولده بچو داغه الا خساره مگر تاوان او تباہی د مال او د دولت په نشه کې داسې اندازې ته رسیدلی دي چې دغه د وجنه هغه درست لار ته نه پاتې شوې ده او د پیغمبر اتباع ورته یو عار ښکاره کېږي او دا ورته خپل تکبر یو ذلت ښکاره کېږي ومکرو مکرن کو بارا او چلو کو د سرمایدارو په دې غریبو باندې مکرن کو بارا لوی چله په داسې طریقو باندې دا خلق ځان سره ملګري کړه او د نوح علیه السلام دشمنان یې عام خلق په انتهایی مکرونو پریبونو او دروغو او چلونو باندې دا و چې خلکو را دروغ شروع کړي دي او د خپلې بزرګۍ خلکو ته ښکاره کوي چې زه نه وی بزرګ دنیا ته راغلمه او زما په لمن باندې به سجده کوئ نو جنت ته به رسېږئ د دې نه دی الله امان کي وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يعوق ولا يغوص ويعوق ونسرا ویلی وقالو اویلی دی مکارانو سرمایدارو اے عوامو لا تذرن آلهتکم مپریدی گوری خپل خدایان لرا تاکیدی الفاظ استعمال کرو او خاص کر ولا تذرن ودا ما تاسو پریدی ود لرا دا د مینې محبت خدایو هلکه اوس یو سړی پیغمبر پیدا شوی وایي زه د عشق پیغمبر یم او د ده نوم مرګ دی دا دفره د اسلام چې دا وجل غواړي بس ولا سواعا او دارنګې مه پرېږدئ خاص کر سوا دا د بل سره پاره ولا یغوس او یغوس هم مه پرېږدئ دا د بل سره پاره یعوق هم مه پرېږدئ دا د بل سره پاره نصر هم مه پرېږدئ دا د بل سره پاره خاص کر دا پنځه خدایان چې پرېږدئ ګورې دا ډېر اهم خدایان دي العیاذ بالله من هذا الکفر والطغیان وقد اضلوا کثیرا یقینا دې سرمایدارو دې کې ضمیر دې سرمایو ته راځي ولقد اضلوا یقینا گمراه کړي دي سرمایدارو کثیرا ډېرو خلکو لا پرې حیلوبانو باندې اوس هم دا پاکستان د سرمایدارو په لپیټ کې دی او په 2 کاله وګوره شریعت نظام قایم نشه او زموږ مولیانې په خپل منځ کې داسې اچولي دي چې هر یو عجیب د پتو نه ډکړی چې په بل په فتوا کوو چې دی خو اسلام د پاڼې نه وځي ویې لکه که مولیانو تاسو ته خلک وایي چې تاسو کې کوم داسې فرقه چې خلکو په هغې د کفر فتوا نه ده کړې وښایي ما ته کومه وایي د پاسې سړی دی وایي چې په موږ چا د کفر فتوا نه ده کړې نو چې ټول کافر شوي نو غواړئ څه شی شریعت د سره پاره غواړئ زه یم دا مولیان دي خدای ول پوهېږي د علم باوجود ګمراه شوي غریبانان دې څه به څه کوي وقد اضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين الا ضلالا خدای مزیاتای ظالمان لرا مگر گمراهی خدای نورم غر کې چې ستاره عذاب مستحق وګرځي یعنی کله چې یو سړی نه سمیږي نو بیا ورته ووایه چې الله تعالی لږ نور هم پرې ګناهونو کې مخکې که چې مستحق ستاره عذاب وګرځي مما خطیاتهم په سبب د هغې ګناهونو د دوی باندې اغرقو غرق کړی شو په طوفان کې فادخلوا نارا پس دننه شو اور ته دننه شوي اوبو ته دي په ظاهر کې خو په حقیقت کې عالم برزخ کې دننه شو چې هغه هلته دننه دوی دپاره اور دی فلم یجدوا لهم من دون الله انصارا پس ونه موندو دی خبیثانو د ځانونو دپاره سوا د الله نه څوک مددګاران الله یې مدد نه کو الله خو غر کول او سمدگار رانگئے چې دوی ود خلاص کړي وي سوا خلاص کړي وي بل خلاص کړي وي زمونږ هم دلته بیل باباګان دي کوکو بابا ورته یاره یو مندانی ذمواري اخیستې ده کوکو بابا دا هغه د ګنډیري سره دی کوکو پوهېږې باندې یا به کوک کول دا یې معنی نو وایي فلم یجدوا لهم من دون الله انصارا وقال نوح الرب ویل نوح علیہ السلام اے زما ربا لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا مپریدا په مخ د ځمکه باندې د کافرانو نه یو چورلیدونکی اصل کې دیار دار والا
خود دیار په عربی کې خلق وایي لا فی الدار دیارون لا فی الدار احدونو. دا دیار په معنا د احد یو تن باندې اوم راځي، معنا دا ده. لا عرب وایي لا فی الدار دیارون، یعنی لا فی الدار احدونو، نو معنا دا شوه. مو پریدي ربا پرې مخدز مکه باندې د کفارو نه یو تن چې یو کافر ربا پرې نه دی. خبیثه ماده ده، کینسر، دا کینسر دی انسانی وجود ته لګېدلی دی، الله ختمې کې. انک انتظرهم، یقینا که ته پرېږدې دې خبیثانو لره یضلو عبادک، گمراه به کړي ستا نورو بندګانو لره، نور به د اسلام نه منحرف کړي او بل خوا به یې بوځي. ولی بچی که چرته راشي ولا یلدو الا فاجرا کفارا، نطفه دونه څښا شوې ده او د حرامو نه ډکه شوې ده چې کوم بچی راوړي هم فاسقان او فاجران او کافران راوړي. دا تمام امته نشته چې بچی به وشي او د اسلام او د پیغمبر مرسته به وکړي. او چې دا کفارو ته خیرې وکړي نو دعا کوي رب اغفر لی، ربا بخنو کې ما ته که زما د منصب مطابق ما نه څه کمی شوی وي اما ته معاف کړي. ولی والدیا، او زما مور او پلار ته بخنو کې. ولمن دخل بیت یا مؤمنان، او هغه چاته چې دا د نشي کور زما ته، جماعت زما ته، مؤمنن په داسې حالت کې چې مؤمن وي، خدای هغه ته معافي وکړي. وللمؤمنین والمؤمنات، او مومنانو ښځو ته تر د اسرافیل علیه السلام د شپېلۍ پورې چې څونه مومنان راځي او څومره مومنان ښځې راځي هغې ته هم بخښنه وکړي. علما یې خوشحالۍ او خبره کوي، وایي حضرت نوح 2 دعاګانې کړې وې. کفارو ته بددعایي کړې وه، مومنانو ته دعا کړې وه. د کفارو په حق کې بددعایي قبوله شوې ده، انشاءالله د مومنانو په باره کې هم دا دعا قبلیږي. څه پېښ وایي؟ او د نوح علیه السلام استاد څه واسطه وه چې زرګونه کاله مخکې هغې تاسو ته دعا کوله. زرګونه کاله مخکې نوح علیه السلام مومنانو ښځو ته دعا کوي. ولا تزد الظالمین الا تبارا، اے ربا مزیتې ظالمانو لا مگر هلاکت او تباهي. دعا کوي الله موږ د قرآن په اسرارو لطایفو ترجمو باریکو باندې پوهې کې دې سره سره الله موږ لپاره د کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي. قرآنی نظام د شریعت نظام په تمام جهان خاص کر پاکستان کې راولي. څوک ولا کار کوي کامیابی کې، څوک مخالفت کوي هدایت ورته وکړي، که بد قسمت یې تباهي کړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه